Assalamu alaikum. Zai Mirpan au panani station ke munga da talim pohe khidmat ibadat awrana khabari ko da khabari mukam ji ki zda ko da mung sa da kor na start shi ya jumat ke hujra ke aw school ke munga zda ko de sa sara talim po harana mung da masharan o ustazan o aw poha me zda ko khud da talim pohe awrana da par chkam wahid source te kam chta sta jumat ke milawi ki school ke milawi ki aw kor ke milawi ki اگر دې موږ سره کتاب چې هغه مشران او کوهان سدان هم دغه جسکي او دغه علم پوها او رڼا اسلي نو په انی سیشن کې موږ د کتابونو مطابق خبرې کوو پای کوم مختلف قسم کتابونه د ساينس اسلام ټیکنالوژي کتابونه سټډي کوو دغه په اړه موږ سره د خلیل الرحمن صدیقي خلیل الرحمن صدیقي کوالیفیکیشن چې دی بی ای انګلیش کړی دی د ایډورډ کالج پېښور نه او اوس د لاکډاون دوران کې دوی د نمبر اسلام آباد نه په لینګویسټیک اینډ لٹریچر کې ایم اے انګلیش وکړو دې سره سره خلیل الرحمن چې دی هغه قرآن شریف ترجمه هم کړی ده او اوس د وفاق المدارس نه د ګریجویشن نه بعد چې د هغې نه علم حاصلوي خو د دې کوالیفیکیشن سره سره خلیل الرحمن چې دی د یو ښه بک ریډر دی نو دې سره موږ د کتابونو مطابق خبرې کوو نن چې موږ کوم کتاب اغست ته تجویز کړی دی هغه خلیل الرحمن تجویز کړی دی په هغه باندې موږ خبرې کوو د خلیل الرحمن نه موږ په دې باندې 15 کوشنز کوو هغې باندې د بک د نوم په باره کې د هغې د رایټر په باره کې د هغې سمری په باره کې هغې چې کوم کریکټر دی د هغې باره کې موږ ډسکشن کوو او په آخر کې د ریډر لپاره څه لیسن دی څه پیغام دی هغې باندې به خبرې کوو خلیل الرحمن تاسو ته هرکلی وایو ډېره مهربانه خلیل صاحب بک ته به راځو خو اولنی کوشن به دا وکړو چې زموږ چې کوم کورس سبجیکټس دي ساینس چې دي یا فزیکس میس چې دي د هغې علاوه چې کوم جنرل بکس دي د هغې سټډي ولې زموږ سټوډنټس لپاره پکار ده چې د هغې څه په فواید دي هلته تاسو سټوډنټس سره شریک کړئ بلکل تاسو ډېره اهمه خبره وکړه او ډېر اهم پوینټ دی چې د ریډنګ فواید څه دي نو زه خو به دا یو خبره وکړم چې څنګه د فزیکل اگزیسټنس لپاره چې دی اوبه پکار دی اکسیجن پکار دی دغه شانتي د پرسنلټي او د بیهیویر د ډیولپ کولو لپاره د شخصیت او ستا کم اخلاقیات چې هغه د جوړولو لپاره ریډینګ یو ډیر اهم کردار لري د ریډینګ خو ډیر فواید موږ ته ذکر کیږي هم چې ذخیره الفاظ وکیبلری سړی زده کوي لینګویج سړی زده کوي کم حالات حاضر چې دی پریزنت سچویشن چې دی کرنٹ افیئرز وته وي هغه په باره کې خلکو ته د ریډینګ پته لګي د مختلف کلچرز په باره کې خلکو ته پته لګي د کلچرز کمپیرزن چې مختلف ثقافتونه سدي ویسترن لکه د مغربي دنیا سره ثقافت دی مشرقي دنیا سره ثقافت دی دا موږ ته د کتابونو په ذریعہ باندې پته لګي خو بیسیکلی کتابونه چې کم دي هغه په انډیویډوال سطح باندې د انسان پرسنلټی چې کم د شخصیت او دا چې دی دا جوړه کم چې د ایجوکیشن موږ ډیفینیشن کو چې پازیټیو چینج ان بیهیویر بالکل هغه بوکس چې دی برابر بالکل دا زمو سره بوکس چې دی او ریډینګ چې دی دا پازیټیو چینج برابر بالکل دا بوکس بار کې خپل سه خبره وکړه خو دا بوکس دا ریډ کول نه بعد به خبرم سره راځي دا بوکس سلیکشن چې موږ کوم بوکس سلیکټ کوو چې کوم یو بوک چې دی موږ ډایجست کوو ریډ کوو دا هغه باندې چې کوم بوک خپل سه تجویز کړی دی دا ماتم راکړی او مام ریډ کړی دی زمام ډیر ځات پښو خپل سه دا بوک تر ته براش او الله چې دا سو دا بوک د نوم په بار کې دا سو ویورس سټوډنټس سره خبر شي چې موږ زمونګه د کمکتون کې چې دا وي ته بداو خایو څنګه چې تاسو وینئ دا بوک چې دی مصحف نومې دی مصحف نو مصحف په عربی لغت کې چې دی قرآن شریف یعنی صحیفو ته ویل کېږي آسماني کتابونه خو سپیسیفیکلی قرآن شریف ته لپاره مصحف یوز کېږي په عربی لغت کې نو د دې نوم نه به تاسو اندازه لګیدلی چې دا کتاب د قرآن شریف په باره کې دی مین موضوع دا ده د کتاب چې قرآن شریف د راهنمایي ذریعہ څنګه ده هغه به موږ سمره کې ومنتا پته ولګي رائټر چې دا نمرا احمد ده او نمرا احمد یو کوالټي دا ده پازیټیو سایډ دا ده چې دی علم کړی دی نو دې موږ ته دا فیلډ چې دی دا موږ ته ډېر کار کړی دی موږ ته ځکه چې انټرنلی دی ان سایډ نه چې کړی دی اسلام دی سټډي کړی دی د پخپل ویلي دي کتابونه نو هغه کم نتیجې چې دی اخذ کړی دي هغه موږ ته په یو شارټ فارم کې دی موږ تر کړی دي او ډېر په یو جامع دغه کې چې کم دی فارم کې هغه موږ ته چې نن دا مصحف موجود دی دغه موضوع ده
چې قرآن شریف څنګه سورس آف ګایډنس بالکل څنګه تاسو یې خلیل صاحب بک نوم هم دی مصحف هغه باندې د قرآن مجید تصویر هم ورکړی دی موضوع چې دا قرآن مجید دی خلیل صاحب دې کې دویم چې دی موږ سره دی سمری راځي تاسو زموږ سټوډنټ سره د هغې شعر کې لږ په جامع الفاظ وکړي زه وایم عرفان صاحب چې دا سمری او مین کرکټر چې دی تاسو کوم دویم کوشچن دی بالکل تاسو چې وایي نو زه یم چې دا یو زه سایډ بای سایډ بوزم خبرې نو سمری چې دا مین کرکټر محمد ابراهیم په زندګۍ باندې دا ناول بیس دی مین کوم رول چې پلی کوي په ناول کې هغه سیټنګ پلی کوي پلاټ چې کوم دی دا ناول هغه پلی کوي نو د دې سیټنګ چې کوم دی یو مالدار کورنۍ ده چې په هغې کې محمد ابراهیم ده مین پروټاګنیسټ کوم ده هیرو هیروین ویلی شي د ناول مین کوم کرکټر دی د دې سفر دی د دې جرنی ده د کوم ځای نه د یو الیټ کلاس فیملی د یو مالدار فیملی د یو سټایلش ژوند نه اسلام طرف ته چې څنګه د نان ریلیجیس سایډ نه یو سړی ریلیجیس سایډ ته راځي څنګه د هغه زندگی بدلیږي او څنګه چې دی د مختلف سختي او تکلیفونه برداشت کوي نو بیسیکلی چې دا پوینټس چې محمد ابراهیم اوله کې یو مالدار کورنۍ سره تعلق ساتي د مالدار کورنۍ سره د تعلق ساتلو په بنیاد باندې چې دی او چونکې بل اهم پوینټ دا دی چې دا عرفان ده یتیمه ده نو بل مین خبره دا ده چې د یتیم سره زموږ په سوسایټي کې څنګه سلوک کیږي اهمه خبره به کې دا چې د یتیم سره په سوسایټي کې سلوک څنګه دی د دې مور چې دا کوم کونډ وي هغه څومره تکالیف برداشت کوي بیا چې دی د دې کزن وي فواد نوم فواد د هغه نوم دی نو فواد د دې سره د خپل پرسنل ګینز لپاره د خپل ذاتی مفادو لپاره چې دی دا مس یوز کی او دا چې دی په دې سفر کې په دې جرنی کې د یو انسپکټر وي همایون د هغه کور ته لاړ شي د هغه ځینې چې دی چونکې دا په ټینشن کې وي د تیښتې په صورت کې چې دی دا د هغه د دیوال د هغه د کور نه یو بل کور وي مکان وي هغې ته ټوپ وي نو فارچونیټلی د خوشقسمتۍ به موږ دا وایو چې هغه مدرسه وي یوه اسلامیک کم انسټیټیوشن دی هغه وي هغې ته دا ورټوپ کی او هلته چې دی فرشتې نوم یو کرکټر دی هغه یو ریلیجیس کرکټر دی د هغې په ذریعه باندې د دې بیا د زندگی څنګه بدلی شي او د دې اینډ څومره ښکلی راشي چې دا کله واده وکړي د یو نیک هغه انسپکټر سره هغه ډېر نیک سړی او بیا چې کوم زوی دی هغه انټرنیشنلی منلی شوی یو غټ سکالر چې دغه جوړ شي دا سټوري ده او دغه چې دی د مین کرکټر دا سفر پکې بالکل خالد صاحب موږ څنګه وایو دې موضوع قرآن د خدای په یو کیسې په شکل کې ورکړي دا سټوري بوک چې دی کوم دی نو کله چې سټوري شروع شي ډېر اپ او ډاون پکې راځي کرکټر لول کې ډېر یو زنده دل کریکٹر ہی بالکل بیا رو داغه سخت شروع شت څنګه داسې وی هغه یتیم کریکٹر ہی بالکل بیا داغه سره کور هغه کزن شکم دی یا چا چی چی دونه داغه ریویو سره بدلای دی زیاته با ډیر ښه کله پرشت سره ملاقات وشي خو بده کې دی بو کې کم یو داسې سره چې هغه سره ضرورت لري خبرې وتی سره ډیر زیات په شوی دا او نو د نمرا احمد پاورنی پیج باندې لیکلی دی ناول بالکل چې ما دا موضوع چې ډیسکس کړی دا قرآن از ا سورس آف ګایډنس دا ما په سټوري فارم کې ځکه ډیسکس کړی دا چې سټوري زړه ته کوزي زړه ته کوزي عام لیکل چې دا غ ذهن ته ځي سټوري زړه ته کوزي او زړه نه چې خبره نه هېږي نو د دې د وجه نه دا ډېر زیات یو انټرسټینګ سټوري ده او چونکې دا یو کہانی په فارم کې دا ډېر زیات خپل ده بایوګرافیکل ایلیمنٹس په کوم کې دی شي د رائټرې خو مین چې کوم زمازه په بوک کې خوښ شوی دی هغه دوای نور ده دوای نور به تاسو مې به چې بوک کې ریټ کړی هم بالکل تاسو خبر او کوي زمام په خپل دا دوای نور دا کوم سیټینګ چې دا ډیر زیات خوښ شوی دا ټایم کې هغه فیلینګ دا سي راځي لکه دا کریکټر چې دا یو ډیر زیات ګر شوی بالکل غټ مشکلات وي بالکل مناسب دی په غوګونو باندې یو داسې دوا ولګي چې هغه جامع تاسو شیرم کوي بالکل نمنګوا زه خو هم چې شیر کوم شیر به تاسو سکرین په دغه باندې به هم اویلیبل وي تاسو سره زمونږ ریډر چې زمونږ کم اوریدونکو کتونکو خو دا دعا چې دا ډیره جامع یو دعا د زم چې دا شیر کما بسم الله الرحمن الرحیم دا چې کله محمد ابراهیم په دیوال باندې جمپ کی مدرسې طرف ته اول ته چې کم فرشته دا دعا وایي دا هغه ټایم دی بسم الله الرحمن الرحیم اللهم اجعل فی قلبی نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وإمامي نورا وخلقي نورا واجعل لي نورا وفي لساني نورا وعصبي نورا ولحمي نورا ودمي نورا وشعري نورا وبشري نورا واجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا اللهم أعطني
اعطني نورا نو پدې کې چې دا معنی چې دا زه خو بغدا پدې او کتون کو پرېدم چې معنی وګوري او شعرم کو خود وخپل غوم او نو زه یم چې په پښتو کې دا معنی وایم چې دا پدې دعا کې چې د الله تعالی نه رڼا غواړي د الله تعالی نه راهنمایي غواړي ګایډنس ته غواړي او ګایډنس څومره په خپل طریقه غواړي چې اول د الله تعالی نه غواړي چې ما سترګو ته چې د نور راکې زما غوږونو ته نور راکې زما نه مخکې او شاته نور کې زما نه ښي طرف ته او ګس طرف ته نور کې زما نه لپاسه او لاندې نور کې او زما په زړه کې نور کې زما په اعصابو کې نور کې زما په نفس کې نور کې زما په وینه کې نور کې نو دا دعا چې د ډېره زیاته جامع ده په دې کې د بهر نه واخله د تر دننه بدنه پورې د هر یو حصې د هر یو اندام دپاره چې دی د الله تعالی نه ګایډنس او نور غوښتی دی نو دا ډېره زیاته زما خوښه شوې ده دعا بالکل مونږ خپل سټوډنټ سره او کوم چې کتونکي دا اوس هم دا شیر کړو او دا دعا غوړې خپل د دعا غوښتو یو ذریعہ جوړه کړي ځکه چې تاسو څنګه وي جامع دعا ده بالکل بالکل رڼا به غوښتی شو د خپل سترګو دپاره زړه دپاره خپل بدن دپاره بالکل خالي صاحب خیر نه کوم کوشن چې دی زموږ هغه دی خبره زیات تر وشوې په کې په پیغام چې دی په دې کتاب کې کوم پیغام ورکړی شو د سټوډنټ لپاره څه باید دې موږ سره ولای شو نو څنګه چې ما اولنی سر کې وی چې دا موضوع د دې د قران او قران د هدایت ذریعہ سی ده نو موږ پریکټیکلی په دې بوک کې وینو چې د محمل ابراهیم تا سهم مشکلات راځي دا قران شریف کولاوي او په قران شریف کې د هر آیات چې ده کوم آیات دا لولي نو په هغه کې د دې مسلې حل موجود ده نو دا موږ ته پریکټیکلی پته ولګی دا چې قران شریف د ګایډنس یو سورس ده هغه قران شریف څنګه چې په هغه سټیشن باندې جنې محمل ته وایي چې دا ستوري هم ستاده هم زما ده هم د پاست ده هم د پریزنت ده هم د فیوچر ده نو دا قران شریف چې ده دا د هر چا ستوري ده د دې لپاره هر چا مشکلات حل وکړي بالکل او دا هر چا د مشکلات حل پدې کې موجود ده نه دا چې مصحف چې ده دا میسج ورکړي چې قران مجید دا سورس اف ګایډنس بالکل ان خلیل صاحب نن زموږ د بوک ریویو د هاوس اف ویژن طرف نه دی مسزم داو چې موږ په خپل سوسایټي کې د بوک یو کلچر او هغه جوړ کوم بالکل دې لپاره چې موږ کوشش نه کوو چې په خوځه خلک کې یو پبلک لایبرری موږ کولاو کوو خو دا غې پورې کټا سودا بوک په کار وینې زموږ په شارټ فارم کې چې زموږ په فیسبوک په ګروپ کې ودا موږ شیر کوو دا غې علاوه چې کټا سو خپل بچو ته خپل دوستان ته گیفت ورکړو دا بوک په کاري نو هم زموږ سره د واتس اپ نمبر تاسو کانټاکټ کولای شئ موږ تاسو کوشش کوو چې دا بوک تاسو ته دا بوک اړ سره کڼور خخه بوک سي سو د ریډینګ شو یعنی نو خلیل صاحب سره کانټاکټ کولای شئ زموږ سره کانټاکټ کولای شئ دا په موږ خپل سیټ اپ جوړ کو تاسو رو بک شیر کو ان شاء الله نور بم د بکس ریویو کو هغه بک شیر هم تاسو ته صاف پام کې په انټرنیټ پم اویلیبل دي اعظم کم لایبریری شمو شروع کو د هاوس اف ویزیټم پایګم تاسو لپاره موجود دي ډیر مننه ډیر مهرباني ډیر مننه